برگزاری سیمینار ارتقای ظرفیت برای کارمندان وزارت آب و انرژی با همکاری مؤسسه مطالعاتی و تحقیقاتی افق و این سیمینار با حضور داشت محترم قاره محمد عبدالعزیز عزیز رئیس عمومی دفتر وزارت آب و انرژی محترم دکتر فاروق اعظم مشاور مقام وزارت محترم عبدالوارث خانزای مدیر اجرایی مؤسسه مطالعاتی و تحقیقاتی افق و, و سایر رؤسای وزارت آب و انرژی در تالار جلسات این وزارت یافت این سیمینار با تلاوت آیات قرآن عظیم و توسط محترم مبلغ عبدالواحد آغاز و در ادامه سیمینار محترم قاره محمد عبدالعزیز عزیز رئیس عمومی دفتر وزارت آب و انرژی بر ارزش و اهمیت این سیمینارها پرداخته از کارمندان وزارت خواست تا با استفاده مؤثر از این سیمینار در امر خدمت رسانی به ملت و مردم های اداری و مسلکی خش را ارتقا دهند. پوکومه برخه کې چې د ارتقا دي ظرفیت په خاطر هغه کوم موضوعات له دوی سره شریکي دي په دې خاطر ده چې شونده وزارت یو انکشافي وزارت ده کچېری دي انرژي د معينت چارې غړندې سولې په پخو ودرېدلې نو افغانستان به ور سره راڼاسي د منګه او د تاسې د بریښنا ستونزې برخه کمیسي د خلکو دوه طرفه برواني دي او د موعینت په برخه کې ستونزې د هغه د فار د حل لار وله ټول سولي په علمي له سره نو د افغانستان اوبوب په صحیح شکل باندې تنظیم سي دلته چې د اوبوب څومره ستونزې د هغه ته په وخت لاسرسي و سي کار په اداري امور کې دي اداري شيان به نه معطل کېږي همچنان محترم ډاکټر فاروق اعظم مشاور مقام وزارت آب او انرژي در سخنان خښ په اهمیت مدیریت در عمر زندګي اشاره نموده برنامېҳои آموزشي ارتقای ظرفیت را در راستای بهبودیجراحات مهمه ارزښمن خواند او تاسې در ارو ما په شمول سمجدا وصفه چې خپل ظرفیتونه ترلاسه وکړو وزارت وتستو امکانات برابرۍ تڅب کوشش کوي چې ظرفیت ورسي پر سالات تر پغاړت تاسو هر یو د دې وطن د کشته کشته وانه نيست ار یو اميتري په خپل ځای کده ارځ یو شناستي است چې د دې وطن مهم څوکی است در اخیر محترم عبدالوارث خانزای مدیر اجرایی مؤسسه مطالعاتی و تحقیقاتی افق در مورد فعالیت‌ها و کارکردهای این مؤسسه معلومات داده علاوه کرد که افغانستان به اشخاص متعهد، مخلص، متخصص و وفادار ضرورت دارد تا به آبادی و خودکفایی برسد. هواد جمن و کسان تزرورت لری، هواد متخصص کسان تزرورت لری او هواد متدینه مخلصه او با تقوا کسان تصرت لري په همدومخه سو مخلص او هوا دوالو داسونو سره وکړي او دی افوق مو سيره ماسته با کړه چې په تعلیمی برخه کې ټولنیزه برخه کې او اقتصادي برخه کې څېړنې کوی تحقیقات کوي او د بشري زواق د ظرفیت لوړولو په برخه کې فعالیت کوي قابل یادآوری است که در این سیمینار در مورد مدیریت وقت، مدیریت منابع بشری، مدیریت منابع مادی و سایر امور مرتبط به رهبری و مدیریت برای کارمندان وزارت آب و انرژی معلومات لازم ارائه کردید.